لومړی پښتنې مې د انډونیزیا کې د علماو کانفرنس په تړاو ده. تاسې څه غوښتل له دې کانفرنس مو ترلاسه کړل؟ تاسې د فتوا د صادرولو غوښتنه هم له دې کانفرنس درلودله، خو هغه نه ده ترلاسه شوې. کوري اول موضوع زموږ د غوښتنو د توقعاتو نه پورته ده کانفرنس و. فتوا باید په اسلامي پسمنظر کې وکتل شي. فتوا داسې نه ده چې یو څوک 15 نفر راځي او کینی فتوا ورکوي. هغه ځانته یو اصول لري. زموږ لوی هدف دا و چې د افغانستان د سورې د پروسې لپاره د علماو اجماع ځان سره ولرو، چې هغه په ډېر وضاحت او قاطعیت سره راغی چې ټولو علماو د قرآن او آیاتو په رڼا کې د افغانستان د ولسمشر او د افغانستان د حکومت د سولې د برنامې نه چې په فبروري کې اعلان شوله قوي حمایت وکړو. افراطیت، خشونت، د ملکي تلفات، انتحارونه، انفجارونه، دا ټول د اسلام د مقدس دین د اساساتو سره په مغایرت کې راغلل. درېمه مسله، تاسو د دې څخه خپل استنباط کولی شئ چې فتوا ده که نه ده. په دې کانفرنس کې د پاکستان هغه د 1300 علماو چې پیام پاکستان تر نامه لاندې نشر شو او د افغانستان د علماو هغه ټول اعلامیې چې د سولې او د افراطیت د غندلو او په مختلفو مواردو ورکړل شوي دي، او هم د عالم اسلام څومره فتوا اعلامې او مسایل چې د سولې او د ورورولۍ او د افراطیت او د تروریزم د غندلو لپاره ورکړل شوي دي، د هغوی ټولو نه حمایت او ملاتړ وسو. دا موږ هغه څه چې غوښتل، موږ له هغه توقعاتو نه فوق العاده پورته لاسته راوړنې لرلې چې د پاکستاني علماو ډېر برجسته علما په دې کې اشتراک وکړو او هغوی په ډېر وضاحت او سره د افغانستان د سولې د پروسې نه خپل ملاتړ اعلان کړو. خو ځینې پاکستاني علماو بیا هم مشروط ګڼ د جنگ مخالفت یې ونه ښوده. تاسو په دې اړه څه ځواب لرئ؟ هلته د خارجي قواوو مسایل په ټول کانفرنس کې هېڅ نه ده راغلي. د پاکستان علماو موقف ډېر واضح و. اوس هم د ځینو علماو چې خصوصا د حقانی محتمم چې کومې خبرې کړې دي، اول خو سړی تعصب کې دی چې خپله اعلامیه په ژوندۍ بڼه و دی ولاړ ووایي چې اعلامیه نه ده صادره شوې، نو هغه خپله د ده په هغه واقعیت باندې دلالت کېږي. موږ په هغې بحث نه کوو. د هغوی جواب خپله پاکستاني علماو ورکړی ده چې تاسې به یو دو ورځو کې بیا په مطبوعاتو کې وګورئ چې خپله د پاکستان د علماو مشر او کوچیر قبله ایاز او فضل الرحمن خلیل او دوی خپله د دوی په اړوند باندې توضیحات ورکړي په خپل سوشل میډیاو کې، په دې کې چې دا د ده شخصي نظر و او موږ د دې ټولو سره موافق یو. د دې کانفرنس له اوسه لا هم تمه لري چې د پاکستان ټول علما همداسې هم نظر وي او د پاکستان رول هم لا اوس هم مهم ده؟ موږ په دې باندې، موږ تنها د پاکستان په رول نه، موږ د ټول عالم اسلام رول باندې خبرې، مذهبي اجماع باندې موږ کار کوو. موږ نورو قدمونو ته اخته یو. یو لوی قدمونو څخه دا وي چې څنګه وکولی شي په ډېر لوی اجماع کې د دو جانبه یو د لوی علماو کانفرنس ولرو، او دوهمه موضوع به د سیمې د هیوادونو د علماو کانفرنس ولرو، او درېمه موضوع مو د عالم اسلام د علماو کانفرنس ته چې دغه درې واړه تر جدي کار لاندې دي. د سعودي کانفرنس کله ده؟ څوک به برخه والوي؟ ا کانفرنس د اوایسی تر چتر لاندې ده او په یوه باندې منکار کو، او الحمدلله دا د اوایسی په کلنی غونډه کې په هغه اعلامیه کې او د اوایسی د مشر په اعلامیه کې هم راغله چې د 25 اسلامي مملکو حمایت امزان سره واخیست، او دا به ان شاء الله د روزی نه رسته من په جده او مکه معظمه کې دایره وو، او ان شاء الله چې کارونه نهایي شول تاسو سره به شریک شي. طالبانو د کابل پروسه کې چې د افغان حکومت د سوري کوم پلان وړاندې کړی و، په هغه ته هیڅ ځواب تر اوسه پورې نه دی ویلی، بلکې ځواب یې د خندق عملیات دي. لا اوس هم افغان حکومت تمه لري چې طالبان د سولې دغه پلان ته ځواب ووایي؟ موږ سوله یو اساسي هدف ده، او سوله توقف کیږي نه. دا بهیر د سولې به په قوت رواني، په هغه پوره حمایت به رواني، او هیڅ خنډ په دې اړوند باندې د منلو نه ده. نه د خندق عملیات او نه نورې پیښې به د سولې د بهیر خنډ شي، او دا به انشاءالله پر مخ رواني. یعنی طالبانو تر اوسه پورې ځواب نه دی ویلی، څه تمه لري چې دوی به؟ موږ سوله کوو او د سولې لپاره ژمن یو. طالبان د انډونیزیا کانفرنس ته هم دعوت شوي وو، کېدای شي د اوایسی کانفرنس ته هم دعوت شي، نورو جوی تم دا وسوی. دا چې دی ناراضی، دا قضاوت بیا عالم اسلام، علما، نړیواله ټولنه، اسلامي ممالک، او خصوصا د افغانستان ملت باید وکړي چې پر حق څوک دی، څوک د اسلامي او ملي عناناتو ارزښتونو پر نه کار کوي، او څوک څه